الرحیم ګورئ یو دوه خبرې کومه یو دا چې مولانا محمد اسماعیل تورو دا زمونږ د جماعت رکن نه دی خو حق پرست عالم دی او د توحید او د سنت اشاعت کوي د شرک او د بدعات رد کوي نو زمونږ د سترګو تور دی او مونږ قدر او احترام کوو او مونږه داسې علما غواړو چې هغه حق پرستی شیخ القرآن دی الله وبخي یو ځل ما ولا چاپی کولا او مدرسه کې په کټ کې هغه ډډواله وا دي کې او طالب راغی او د یو عالم ذکر وکړ شیخ القرآن دی وی حضرت هغه وفات شوی دی آ زمانہ کې دا موبایل نه وی شیخ القرآن را پاسې کټ کې کېناس او انا لله و انا الیه راجعون او بیا عالم ته دعا وکړه چې الله دې مغفرت نصیب کړي ما غوونه ک کورتا چرالو نو ما شیخ القرآن رحمه الله چاپی شروع کړه نو ماته نه تاسو کوم اجي دا عالم دغه ما چې تاسو خوا کې نو لیدلې ستا درس ته نو راغله ستا خوا ته نو راغله ماته وی دا ډېر حق پر سالمو ما ولې وې د زما خلاف نه کړي نو ما ورته ستا خلاف نه کړي نو حق پرستو یاو ځکه زما چې چا خلاف نه کو نو هغه د خلکو دشمنو زمون چې سو خلاف نه کوي نو هغه د خلکو دشمنی دا حق پرست عالم دی او همیشه زمونږه د اجتماع تراشی زمونږه تایید او زمونږه مرګرتیاو کی د شرک او د بدعت ردو کی د توحید او سنت خبرو کی او زما د ډیر په خوانه د سره تعلق دی زما وټلو او دای په خوا کې اف ام او د باغی تراته نو ما څخه براغه او ما سره به اوسات کې ناستو مونږ به غب شپو لګو مونږه ما به ګاو ویلو چې مونږ دا ضروری نه ګڼو چې زمونږ د رکن شه و مونږ وایو د توحید او د سنت خدمت دیو کی نو زمونږ د سترګو تور دی او مونږ به دا غي قدر او دا غي احترام کوو مولانا اسماعیل تورو صاحب زما ډیر محترم او زما ډیر ښه دوست او ډیر ښه ملګری دی او الله دې دغه سه استقامت او کلکواله په توحید او په سنت باندې ورکی